گوره ہسی کردگار دی رب زما چی صاحب د کل اختیار دی رب زما همگی بزرگواران چی څوک وائی تر همو بزرگوار دی رب زما نئی هیڅ حاجت پچا باندې موقف دی نه د هیچا منت بار دی رب زما لنستی د هستی صورت پیدا کر ہسی رنگ پروردگار دی رب زما همسانی دی د جملو مصنوعاتو همسامی د هر گفتار دی رب زما چیه هی چیر نه مثل نه مثال شتا د هغو اترو عطار دی رب زما هر تعمیر چې د دنیا او د عقبا دی د همواړو معمار دی رب زما خواننده د ننویسو صحیفو دی داننده د هر اسرار دی رب زما که ظاهر دی که باطن دی که مابین دی لهمو خبردار دی رب زما که پیدا که پوشیده دی که اوسط دی په همو وقفدار دی رب زما شریک نلری په خپل باچهیک شي بے شریکه شهریار دی رب زما حسینه چی واحدیه دل عجزه په واحد وجود بسیار دی رب زما حاجت نلری د چا حجاب و یاریته لهغو سره چې یار دی رب زما څه حاجت دی چې وبل خواته غواړم په خپل کوک شي هم کنار دی رب زما هیڅ تغییر او تبدیل نه لري رحمانه تل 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 برقرار دی رب زما هیڅ تغییر او تبدیل نه لري رحمانه تل تل برقرار دی رب زما